بسم الله الرحمن الرحيم. نور الرحمن، كم يكون درس ما اليوم؟ ده لاي نمبر ما اليوم؟ عند سريك أنا لاي نمبر ما اليوم؟ رازو هايبنيشن ده. هايبن ده علامة ايه؟ ده علامة غوري. دیتا هایپن وای صحیح ده دا سمانه ورکی زکل کلا د صفی په اخیر کې لیکم افغانستان صحیح شو دا چې مثلا زه د اخیر تاسو دارولار نه وړم چې د صفی اخیر زنه ته معلوم شي دوله زه ګور د اخیر تر اسم دلته راغلم نو چې دلته کله لیکم افغانستان مکمل نه دی صحیح پام دې ورته اے مکمل نه ځلاند لازم نو زه څه کوم دلته یو هایپن اچوم او بیا لاندې لیکم ټي اے ان افغانستان صحیح شو دا داسې معنی ورکوي چې دا لغت او هغه لغت سره چې که غواړ چې دا کار کمپیوټر وکړي نو دې دپاره موږ هایپن استعمال کړو مثلا ما ډېر لیکل دته وکړو لیکل خو ډیزي کې نه دی ډیزي کې دلته ما ته داسې لغت پکار شو مثلا بعد افغانستان ګورې هلته ځای شته دی افغانستان ټول لاندې راغی پوه شوې داسې حالاتو دپاره زه څه کوم راځم دلته هایپنیشن باندې اټومیټک لیکم چې اټومیټک دې کلک کړم خپل کمپیوټر څه دی هایپنیشن اچي دا اوس وګورم هایپن اچو چې دا لغت او دا لاندې لغت دواړه یو دي پوه شوې خبر باندې اټومیټک دلته ګوره چې دا کلکي نن خو نه ورکي اټومیټک خپل ته هایپن ورکي که ته وایې چې نه یاره دا خو دلته نور بل حرف میزان زئی دا غوړ دا یو هر بل مرشی هایپن زئی بدلای من ورته راځم کوم دي کې غوړ ته دی جینا جین دا دین دی خو دا غوړ یس کلیک اوکی نو زئی نو دې کته ته جیسه شو بار راغله که زئی نه یې نه راځي اوس ګور زئی بار راغله جی اوس په خبر باندې دا د هایپن کار دی هایپن کې به نور اپشن یې موږ سره دلته ګور الته چې اتوماتیک انتخاب کیدم چې خپل اتوماتیک انتخاب دی مخکې نه نو کنه بل هایپنیت ورډز ان کیپ په دې باندې چې کچې کلک وست کړو شي چې کچې د بعض لغت په غټ حروف لیکم مثلا هغه تم څور کوي هایپنیشن ور کوي دا څه ګور په غټ حروف باندې صحیح کچې کلک نه بیا نو ورته ور کوي بل هایپنیشن زوم هایپنیشن زوم مطلب دا چې دا هایپنیشن لاندې راوستل غواړي برابر د اندازې کې زیاته کړه هایپنیشن ویخه ټول څه کیږي لغت لاندې دا اوس ازونی کم شو دا صحیح شو په دې شکل باندې بل لیکلي لیمټ کنسیکټیو هایپنس کی تر څو لاینو پر ځای هایپنیشن ورکوم لکه څو لاین مته د سړي کې زه هایپنیشن ورکوم نو لیمټ په دې معنا چې څومره لغتونه زه د سړي کې ما ته بچی شي کې وتا هایپنیشن بوته ورکې صحیح شو لیمټ نه کولی شرطونه کې لاس نه شل نه نه ودل ته به چې انتخاب شي نو لیمټ انتخاب شي صحیح شو د دې بده بل مانول اماغه مانول چې دې جن مونږه کار وکړو دې جن مونږه ولې شو دا څه وو تر هغه وروسته مانول هایپن ور کوم کوم دې ګور کې اما شې زوړه خبره هیڅ مشکل نشته پرې خو بوش ان شاء الله راځو بل مونږ سره دې پیج بیک گراوند په دې پیج لے اوټ بخش مین ارکیټاپ کې صحیح شو د دې سوی رایبن مونږ د پیج بیک گراوند رایبن په بخش کې کار کوو اول موږ سره واټر مارک دی واټر مارک ډیر زیات مهم کار دی زیاتره کسان چې کتابونه لیکي مجلې جوړي یا د ګرامر یو نوٹ جوړي او کتاب جوړي واړي دی دی لیکلو لاندې خیره د سي د دې کورس نمبر شي یا د کس نمبر شي یا د برنامه چې موږ جوړ کړی دا د نوم به شي دسي صحیح ده د دې سوي واټر مارک یعنی دو یو شی چې وبو هي دسي وشي اغلا لکه د وبولان یو کاغذ چې واشه سیل خیره او معلومي دا واټر مارک وي د تزرانه ما ګوره یو مثال مرکړه ای ته ګوره ای ته ګوره ای دا څه وونه لخته دي ما ته یو ورو واټر مارک ته جوړ شي مشتري دي کې کوم یو خوختي د ډیزاین نه کی ها کوم یو خوخي انتخاب ولش ته دا خو اسمانه نه ورګي ځکه خپل لیکل کوم یو خپل جوړم کسٹم کواړي more watermarks from office.com website naturally لو تم جنا خپل جوړوم د جنا ته خپل جوړه ولي کوم خپل جوړه خو خنه
دلته ګوري لیکلي اوس نو واټر مارکیټ شیم نشته. عکس راوستل غواړي کلیکل کول غواړي اور ټیکسٹ واټر مارک پکچر واټر مارک. زه تم عکس راوستل غواړم سلیکټ پکچر اے سلیکټ پکچر باندې کلیک کی چې ونډو کلاسي کوم ځای کې راځي ډیسکټاپ کې صحیح شو ډیسکټاپ کې کوم ځای کې مثلا لوګو کې ما دا واغست اوکے می کلیک انزرٹ انزرٹ سره کلیک اپلای کلیک کا اګوري واټر مارک اون هغه لیکل نه لوګو صحیح شو واش اوټ نک کلیک واش اوټ یو شی چې پری منتل شي کنه دا پیسې یو پین څو چې جګ کوشش زرګون اګور کې کاری ته پری منځ یو زرګون سره کم کیږي سي خړ پر شي سي دکاندار نه خلل ډی سي دی وښه نو د سهاله خو کله راغلی نه درو نه پیسې ته پری منځ شخص سره ته زور راکې جان واش اوټ نک کلیک لری کی اپلای اګور لیک تیس شي سي او کو واش اوټ ون کلیک دسمه معلوم دسمه معلومی چې لکه پری منځ شوی صحیح ده کنه بل سکل دې د دې هغه اندازې څومره غواړي دغه دا عکس هغه اندازه د دې مېرنا 50 کا اپلای کلیک 50 کا دې د دې سلیکټ کا اپلای کلیک خوش خبرونه دي زه ته مېرنا خو ما په کار نه دی نو واټر ما شش زه په ځای باندې لیکل کوم غواړم ټیکس واټر ما خالي کل کوم شو بکې ته انګلیسي کې فارسی کې پښتو کې شونه ته انګلیسي باندې ایز وتم چې په پرژن لیکم خایا په پښتو لیکم پښتو باندې چې شي پښتو لیکم چې شي دي کله اصلي کرشه دا لري که زورتم چې د مایکروسافت ورډ نوټس صحیح شو دا مې ته لیکم د مایکروسافت ورډ نوټس اپلای کلیک کړه کوم سره رنگ وټور کې کوم ډیزاین کې غواړي لیکن مختلف د خط ډیزاین نه دیکھا کوم ډیزاین ستاسو خوښ ما ورته وخت اری چې خو اخی بل سایز څومره غواړي اټومیټک مګ سره رنگ ورته سره کوم کې تک تو رنگ ورته کوم اپلای کلیک د مایکروسافت ورډ دا اوس کلوز کوو هر صفحه کې دخل په داخل استعمالي دا باندې کل مطلب دې مو په خو خلي خپل راځي تاسو په خپل خپل چا په دې نه نه دې ستاسو په خپل دا خپل د سې راځي ګوره به ته کولای شي چینج هم کړې شي دلته چې راغلی ګوره زه ته چې هوریزونټل غواړم دسی غواړم او سمنس کې غواړم دا د ډیزاین د نور نشته ګوره لی اوټ شکل دورګي دې دوه شکل نو ول شکل ده بل لکه مې خپل جوړول شي دا خو هتاه جوړ شي ویل کېنه نو څنګه خپل جوړول شي اوس دې خو یو دسی ډیزاین دی یو دسی ډیزاین زه غواړم دسی ډیزاین جوړ شي دا اوس مثلا کوټ څنګه خو تر وانته غواړي کمپني خو تلړ شي صحیح شو دې د پارسي شي کوم غواړم نو ډاکومېنټ وو واسه کنټرول ان صحیح شو څه کوم دلته سره غواړم دا چې باندې نکلو کوم او مې لیکي شي یا ټیکس هغه کې نکړ کوم څه ته انزرټ لاړم ورډ آرټ کې ډیزاین اخلم مثلا دا ډیزاین خو خپل ته لیکي شي ګرام افغانستان سیشن دا سایز مې څه کړل ځان سمارټ مې نو لیکل ته سلیکټ لیکل نو تا زه غواړم دا په شکل د شیشې ریشي په شکل د واټر مارک ریشي دا وسره کېدل ته براوړي چې روټیټ خوږه کې دي نه خوش په خبره دا غلی ځان فرض مثال زما خوښ شو دې مې سره راوست لړ بشي پیش لاوټه واټر مارک سیف سلیکشن ټو واټر مارک ګرانه وي اچھا په نوم باندې ګرانه باندې سره باندې اوکې کلیک اوکې شي کلیک کابل ډاکومېنټ سیستم دل تر زه واټر واټر مارک پر وړم کوم دې ته وینه نه کستم ته کوم واټر مارک رستا وخت دی ګرانه باندې ستان وګور صحیح نه کوم نو چا ډیزاین کې ستاسو وخت دی انا په شکل کې دوستل شي لازمونه ان دا په غوښتل کې چې ته غواړې چې خپل جوړ کړې کنه د دې چې دا دوه حالت هم سره شته یو دا ډیزاین یو دا ډیزاین دی صحیح شو ورټیکس مې بیا واخسو د دې کې موږ ټولې کوم خیر راغلی خیر راغلی اپلای کړه دا خیر راغلی کوم سره نه تورن سیمي ترانسپرنت نه چې کلیک لري کې ګور لوس ترانسپرنت دی ترانسپرنت خیر دی دین کلیک لري کې به شي دیږي په خیر راغلی خیر وسیته
صحیح شو نه د وټر مارک ته پوښ وې ته نو سوال کې نه یو پوښتنه کې نه پوښ نو خو نو بیا پوښتنه کومه بل رسونه شي یاد نه وي ګور تاسو حساب کتاب لرم بل ګلمن ته هغه ته خصه کومه ته څه نه مشه دا کلاس نه دی دا بل کمپیوټر لري اته چند کړه کې خپل دی کمپوټي موټي نه دی مسین نه کړه نه ښه بل اوس وګوره تا دا لیکل مو کړو دي ته سفید کوم رنگ ورکول غواړي تاسو شي یو تر اوسه فستر فستر رنگونه دي تاسو کو څه مخ ښکاري تو رنگ سپین رنگ دی فستر ښکاري صحیح دی کنه یا مثلا نور رنگونه دا د خوښ دا سوګور د جنکیان به دا رنگ دی خوښي دا اوس خبرونه ستاکم خوښي ستاسو تور سپین رنگ دی ها دا د لکم رنگ صحیح دی د سینې شمال چې جنکیان ستل تا خوښي ها نو غواړي رنگ نور نو کلر صحیح ده او کته چې نو مور کلر نور رنگونه مشته به کېږي او کوی چې مثلا فلفیکي فلفیکي او اکسم راوستل شي ګوره وان کلر غواړي خوښ کوي کوم کلر دې خوښ دی زه ته ناتور مخ وخت دی تور کې نو ستایل نه دي د سې کوم ستایل صحیح ده دې نه کولی شي ډارک کې او دې نه لایټ شي ګوره لایټ کې به مثلا دا مواخص دې کې به ما ته داسې ډیزاین کې خوښ دی کوم ډیزاین ګوره خسته خسته ستایل نه دي بیا مثلا ما دا او دا واخص دا څومره خسته ستایل دی او لیکلې به شي بل شکل ته ورکړو لیکل دې ته خسته سور نه متو ورکړي پوه شو یا مثلا ته غواړې دې په ځای باندې عکس راوړې پیچ کلر ته چلاړې فل افیکټ ته ته چلاړې او ته دوه کلر مې استعمال ولا شي پری سیټ کې تیار جوړ شي کلر نه دی صحیح نه زه تم پینا ټیکسچر کې تیار خسته خسته ته د دې ډیزاین واسطه مې هم دې دې جوړ ګرځم کې نه سمه مفته پرېږدم بل کوي چې نو مثلا پیټرن پیټرن مشه به کوړ عکس راوړې سلیکټ پکچر عکس کوم ځکه دی فرض مثال ما چې شي عکس واخستم ما فرض مثال دا عکس مو واخستم او بیا مې یو انزرټ مو کلیک کوم او بیا مې کلیک کوم سوګو دا عکس راځي صحیح شو عکس سایز ګورم پس ورته دا مثلا شو پیج کلر پیج سفید سره هم کلر وکړي بارډر خو موږ تاسو وایلې دی نقطه په نقطه مو وایلې ضرورت نشته چې دا تکرار کړو دمره وخت ځای کول دي دې باندې بل مې دونه لیکل کو دا مې سلیکټ غواړې دا پاراګرافونه دي چپ طرف ته څومره مسافه ورکې انډنت یو اندازه باندې یو دونه دي کنه یو زه تم شي نه 0.2 باندې په دې شکل باندې رائټ نه څومره غواړې بیفور ټیکس افټر ټیکس ګوره دا پاراګراف سره کومه مسافه ورکې او لاندې څومره مسافه ورکې لاندې مسافه څومره ده لس پوینټ ده نو ته ګور لس پوینټ او بره صفر ده زه تم چې بره شل پوینټ کړ او څو ګور اړیو پاراګراف سره کې سر کی فاصله شته کنه شته اولاندې فاصله شته زه تم شي برم 0 اولاندې 0 انټر کلیک کا زې و بیا هم نسی نو زیاتره شته نورمال لاندې 10 بر 0 پوش په خبر باندې بل راز شي ته پوزیشن ته پوزیشن دونه دی خو تاسو خاص خبر نشته ارنجمنت ارنج بخش کې چی شنه شته بګي څه مطلب چی شنه شته بګي دی جنا رازم زه انجب ته یو عکس مې واغسته مثلا دا عکس مې واغسته تاسو خو خدای دا ځوانان په دې شان خوښي لکه دا قلب دا شان چې تر اوري کوم دا نو ته واغسته دا کله مو ته ورک بس چې نو څه وو کیږي نو څه دی تیر مې وو تر اسن کوم څه صحیح زما ته جوړ شي دا مو واغسته جنا رستا واه چې څنګه کیږي غلط دی ګور ته وای تاسو ته جوړ ځاتل شي پدې کلیک کړئ سي اوټلاین تلاړو دا اندازه مو څه کړ ویټ ګور ویټ ګور نو نو ته واسه او دا رنگ مو ته تر ټول کوم سي زه شو دې خطرناک دي سره سره باندې وویل و ولا تا ته دا خنه دی ګوره کاته خو سي دې ښکارین څه سي بیا ګور ته سي وایي څه کو دې باندې مو کلیک double click at the send to back نو څه دي کنه صحیح اوس ته جوړ بلل دي double click پر خبره وکړه او شیپ نو واغسته دلته
دی جنسی وړی وړی هغه شي راغلی دي زړه نه شي وینه راغلی دی دا ډیزاین واپس او دې نه مې څه کنټرول ونیو کاپي وویستله شل سه فرض مثال دا شکل دی په دې مې کلیک کوو په دې مې کلیک کوو په دې مې کلیک کوو صحیح شو په دې ټول مې کلیک کوو کنټرول جی ګروپ مې کړه چې شې مې کوو وبخې دې ځنه مې ګروپ کړو چې یو شکل دا جوړ شي دا شکل اوس ته چیرته غواړي پوزیشن صفی بره غواړي بره ښي طرف ته غواړي چپ طرف ته غواړي ګور مینس کې غواړي مینس کې ښي طرف ته غواړي چپ طرف ته غواړي لاندې غواړي لاندې ښي طرف ته غواړي چپ طرف ته غواړي نارمل دغه نه قسمه دی او کنه غواړي کوم ځای کې دا شکل د خط راتاو شي دسي ګور ان لاین وی ټیکس دا چې ګور دې چې کلیک او هغه دې کلیک کړي ټیکس خپل ځان سره ان لاین دی په ګور ته دا ټیکس نه دی څومره چې ټیکس دا شکل ورکه کنه ټیکس سره خپل ځان سره ان لاین دی کنه مطلب دا بر سره وروړي نارمل په دا شکل باندې دا ډیزاین دی دا هغه څنګه په پټکو دا لکه داس نه ده دا ډبل کلیک کو شاته مولېګو اوس راځي ما اپشن درس مستاسو نه زما ښه دی او کنور پوزیشن نه غواړی دلته ګور مور لیاوټ راشه اما که خیر اوس ګور دلته راځم دا پوزیشن نه دی دا کوم ځکه غواړی ور راشه دا اکس زوتم الاین کوم کم خوته غواړی لفټ کته لفټ خوته غواړی صحیح شو لفټ کته غواړی اما خبرې خودل ته یو یو دنا خپل دا کی او دلته ټول هغه شو مثلا زوتم شینا زس غواړم ته دا لفټ نه غواړم رائټ غواړم رائټ ټیکلک رائټ لا سنټر ته واړم دا خو بیا څنګه موږ سره سنټر کې دا البته هوریزنټل دی نسی ورټیکل به څنګه واړی ورټیکل ته چرته ته ورټیکل یې څنګه واړم وګور دا خو رائټ دی کنه ورټیکل باټم ته واړم لاندې لاندې ته واړم وګور صفې لاندې خي طرف ته لاندې خو دلته چی دی ګور ډیر ستر یې خپل ګور ټاپ لیفت ټاپ سنټر ټاپ رائټ باټم نه میډل میډل رائټ left center bottom left right center left صحیح شو سماغه شان دلته په شکل دا راوسیږي بل رب ټیکس دا ټیکس لیکل سره کوم غواړي ان سکوير په شکل دا ان لاين دا څه شکل دی دا ګور ان لاين دی سکوير شکل کې غواړي ټایټ شکل کې غواړي ګور اکم ځکه شکل هغه ته لیکل ناراضي ټایټ شکل زما په نظر باندې خدای وخت زائد ډیزاین استعمالي ګور ته کوم ځکه چې اکس دلته ګور چې کوم ځکه اکس دی الته لیکل نشته نه پوځي نه نیولې دي ترو شکل باندې ګوري دسه ټاپ ان باټم شکل باندې ګوري کوم شکل کې ستاسو غواړي بیهایند ټیکس غواړي دا شکل د اکس شاته لاړ شي لیکل دي په پټنه باندې فلش کنه دتا او تاسو ان فرنٹ اف ټیکس غواړي د خط مخ کې غواړي خو یو زیات داخلك زیات استعمالي څو ته دا ټایپ زیات استعمالي او بل دا بیهایند ټیکس زیات استعمالي کوي خو خبرونه نه غواړي استعمالي کوي مور لے اوټ نور اما خبر دی بیا ما اپشن دی دا ګور ان لاین غواړي سکوير غواړي ټایپ شکل غواړي ترو غواړي ټاپ ان باټم غواړي کوم شکل ان فرنٹ اف ټیکس غواړي بیهایند ټیکس غواړي په دې ځین اندازي زیاته ولې کومل شي برنه سمه سفر کې رائټ نسوم ورکه صحیح شو لیفت فوټ غواړي رائټ غواړي سمه صحیح شو اندر پدې بل از یو شکل رسمو دا مې واغ سلاړ مې او پکچر مې داخله است پکچر تلانه نه پکچر مې واغ است قدام لري له شيپ مې راوست ا دا دا مې راوست دته مې رنگ مو سره کوم رنگ مو سټیشن اوس دا وګور دا شيپ نه دی د دې بل عکس په مخ باندې پروت دی صحیح ده زه غواړم چې دا د سینې څنګه دی ورته دیوان مو کلیک کړه دا باندې شاته نه باندې دا څه کوته برین ټو فرنٹ فورورډ برین ټو فورورډ پرې معنا د یو اکس نه مخ دی راوړل ور صحیح او لکه زکه بل اکس راوړم څه چل نو بلاړ ما انزر ټیو شکل نو لوړ اوسه دې پرې نه دال نو اوسه درې نه شکل شو ګوره دا نه دی ام د دې شاته دی ام د دې شاته دی کپدې باندې زه کلیک ملاړ سم پیج لیاوټ ته برینګ فارورډ یو یو دا نه مخ دی راوړل ګوره دې بل نه مخ نه دی راغلی نیبل نه مخ ته راوړم
اكو غواړي چاته وي سینڈ بیکورد یو یو دنا ګور اكو غواړي ټول مختري شي برینګ ټو فرنٹ اكو غواړي ټول شاته لاشي سینڈ ټو بیک کوړ ختم خدای شي دا سوګر ان برینګ ان فرنٹ اف ټیکس فل ان خپل فرنٹ اف ټیکس سینڈ بیک بیهایند ټیکس او برینګ ان فرنٹ اف ټیکس صحیح دا څنګه یو راځي سلام باندې راځي ټول راځي نه خو چې سلیکټ کی ټول راځي دام سلیکټ دام سلیکټ دام سلیکټ سینڈ بیهایند ټیکس صحیح شو موږ یو سلیکټ کولای تا بل سلیکشن پین کې موږ تشکلو نه خي سو شکلو موږ لرو ټول هایټ کې ټول شو کې یزنه کول شي وړاندې روس څنګه اوسلای شي دا د کارو الاین وای ترتیبول منظم کول ته د شکل مکلیک کوم سره د شکل نه په دې مکلیک کو په دې مکلیک کو دا کوم ځای کې وړاندې دا زغواړه موته الاین کا چپ طرف ته الاین تنظیمول ته دی الاین کا سنټر کې الاین کا رائټ خو ته الاین کا ټاپ کې څه شو غوړ خبرې کړې دلته بیا موږ هغه ته چلاړ شي مور سټینګ چلاړ شي موږ خبرې لکه دلته مخ کې چنه صحیح شو هورزنټل الاین کا ډیستریبیوټ کا ورټیکل هغه کوم څه نور یو شي ګروپ کای دا اکس دی یو اکس ته جوړ شي ټول دا مخ کې چا نور ما ګروپ کو صحیح ده یو اکس ته جوړ شو اوس غوړ به تر هغه ته ان ګروپ اوس جدا شو دا جدا شو دا جدا شو دا جدا شو نو خپل کو کړه جدا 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 او که به شپ نه شي دی باندې کلیک دی باندې ګور ان ګروپ ګروپ روټیټ وړاندا تاو کوم سو درجه باندې ځاوي باندې تاوي نوی درجه کی طرف ته اخ شکل ګور صرف ما په شکل نوی درجه ته چپ طرف ته ورټیکل برن لاندې لاندې نه برن کی طرف نه چپ طرف ته چپ طرف نه کی طرف چیر مخ کې دی خو ځې خو طرف مریو دا وښه څنګه مریو دا وښه او کوړ خپل اندازا جوړه باندې اندازا ورته مثلا 15 درجه مور روټیشن اپشن ترش سو درجه غواړی دا روټیټ شي دلته ګور روټیشن اپشن زغړم پینځه سره سل درجه سل درجه مسله شپته د څه مزه په خې دا ستاسو شي شي دی که زه ورخه ډیر د نور شیان دي چې مثلا تاسو خپل پرټس کوي به وي اوس مثلا زغړم د دې شکل هایټ زیات کمې اوس وګورئ شکل هایټ سم شو دا چې خپل کار وکي اوس کوم کده شي نقطه په نقطه مخکلار شو باور کوي تاسو شي په درې مېشته غوډي نږدې وخت یې په بنځه مېشته کې ورته پروګرام شکل اسره پوښوې اوس یو ځکه صرف دغه شکل داسمو ما تل تر شاو وګورې فارمټ مینیو کې فارمټ ټاپ چې راځي د کوم خبرې یا یو شکل ته ډیزاین چې ورکو کنه تاسو مثلا زه یو ټیبل انزرټ کوم دي نه تاسو ته وګور څومره خبرې دا ډیزاین کې څومره دی لاره څومره دا چې تاسو څومره پرټس کوي هغه نه دي کې تاسو پخې صحیح شو دا تاسو نن ورځ درسو پیژلې خلاص شو سبا ته ریفرنس شروع کوله خیر سره نو دونه خاص خبرې نشته پکې